السلام علیکم ناظرین، زه مواجد الله او تاسو ګورئ زما فیسبوک او یوټیوب چینل. امید لرم چې خبرې او ژوند به مو ښه تېرېږي. ډېر غټ بریکینګ نیوز چې کومه ده دا ستاسو سره شیر کوم. پاکستان تحریک انصاف چې کومه ده صنم جاوید صاحب چې کومه ده دا په لاهور کې د الیکشن دپاره به دوی ودرئ او دوی میدان ته راکوزه کړله او دوی به میدان کې د چا مخامخ ودرېږي. دوی به د مریم نواز صاحبه مخامخ چې کومه ده دوی به الیکشن لړاوهي، یعنې الیکشن کې به دوی حصه اخلي چې د کومه سیټ نه مریم نواز صاحبه ودرېږي دغه سیټ نه به صنم جاوید صاحبه ودرئ. نو چې څومره کسان زما دا ویډیو ګورئ نو تاسو لازمي ماته په کمنټ باکس کې دا ووایئ که چېرته په 8 فروری باندې دا دوانه ستاسو په خدا نخواسته ستاسو په حلقه کې وي نو آیا تاسو مریم نواز صاحبه سپورټ کوئ، هغې ته به ووټ ورکوئ، که تاسو به صنم جاوید صاحبه سپورټ کوئ او هغې ته به ووټ ورکوئ. نو دا تاسو ماته لازمي په کمنټ باکس کې ووایئ. مخکې در سره یو بل غټ خبر تاسو ووایئ چې دی په هر یو ولاګ کې د سایپر کیس خبره ولیکئ، ځکه چې دا ډېر زیات اهم دی. د سایپر دا کیس چې کوم و د دې د وجې نه عمران خان صاحب په جیل کې هم دی. په هغې باندې تر ننه پورې چې څومره سس شوي هغه ټوټل چې کومه دی هغه د اسلام آباد په های کورټ کې چې کومه دی هغه چیلنج کړی شوی دی او د سماعت دپاره چې کومه دی دا کیس هم مقرر کړی شوی دی. بیا مخکې راځو او تاسو ته وایم د سهیل وړای صاحب په حوالې سره چې سهیل وړای صاحب چې کومه دا یو ډېر سینیر جرنلسټ دی او هغوی یو غټه غونډه کې دعوه کړله. هغوی ویلي دي چې 4 کسان داسې دي چې هغه ډېر زیات اکټیو شو دي او هغې غواړي چې دا الیکشن چې کومه ده چې دا ملتوي شي او په 8 فروری باندې دا الیکشن ونه شي، ځکه چې د عمران خان صاحب په پاپولرټي کې چې کومه ده کمی نه راځي او د عمران خان صاحب دا پاپولرټي چې کومه ده دا ورځ په ورځ باندې په بره ځي. هغو چې کومه الفاظ استعمال کړل دي هغې الفاظ اگزیکټ ترجمه چې کومه ده هغه ستاسو مخې ته ږدم. هغې ویلي دي چې الیکشن التوا یعنې الیکشن چې کومه ده دا مؤخر کولو تجویز چې کومه ده د طاقتورترین خلک چې کومه دي په هغې کې د هغې 2 مشران چې کومه دي هغه او 2 د نگران حکومت چې کومه شخصیت دي هغوی دا تجویز ورکړی دی او هغې دا تجویز ورکړی چې معاش استحکام چې کومه دی دا په پاکستان کې شروع شوی دی او که چېرته دا معاش د الیکشن وشو نو دا معاش استحکام چې کومه دی دا به ختم کړی شي او فوري طور باندې چې کومه دی پاکستان تحریک انصاف چې کومه دی د دې د جیت چې کومه دی د دې دا ګټه چې کومه دی د دا بندول چې کومه دی دا ډېر زیات مشکل شو دی. یعنې که چېرته فوري طور باندې الیکشن وشو نو د پاکستان تحریک انصاف ګټه چې کومه ده دا بالکل یقینا چې کومه ده دا کنفرم ده. دویم طرف باندې که موږ وګورو پاکستان تحریک انصاف چې کومه ده ټکټ ورکولو کې ډېر زیاته تیزي شروع کړله او په لاهور کې یو ممتاز وکیل ته هم دوی ټکټ ورکړی. د دې سره سره یو سینیر جرنلست او معروف جرنلست هم دی ایاز امیر صاحب چې د N58 چاکوال نه هغوی ته هم کاغذات نامزدګي چې کومه دی هغوی ته ورکړل شوي دي. هغوی به اوس د دغه حلقې نه الیکشن چې کومه دی په الیکشن کې به حصه اخلي او د دې نه علاوه چې کومه دی نور وکیلانو ته او نور د پاکستان تحریک انصاف چې کوم ورکر وو هغې ته ټکټونه ورکړل دي او هغې به په میدان کې اوس حصه اخلي او میدان ته به راکوزیږي. مخکې که موږ وګورو منیف فاروق صاحب چې کومه دی دا ډېر سینیر دا هم یو سینیر جرنلست دی او دوی د جیو نیوز سره ډېر وخت منسلک وو. اوس غالبا چې دوی یو بل چینل ته تللی هغې ډېر اهم خبره کړله او هغې په یو ټي وي شو کې دا خبره کړله. هغې وینا ده چې د پاکستان زمینی حقایق چې کومه دي دا بالکل بدل شوي دي او نواز شریف وایي چې څومره هره تېره شوې ورځ باندې چې کومه ورځ تېرېږي وایي هغې ته دا احساس کېږي چې هغې کومه پنجاب پرېښودی و هغه پنجاب اوس نه دی او د غرونو دهاتي چې کومه علاقې دي یعنې کلیوالې چې کومه علاقې دي وایي د هغې صورتحال چې کومه دی هغه هم بدل شوی دی. یعنې هغه پخوانی حالات نه دي کومه په وخت کې به چې هغوی بریاني ویوړه خلکو ته به ورکړه او خلکو نه به یې په ووټونه اخیسته یا به چا له 1000 روپۍ یا به 1500 روپۍ ورکړې نو د هغو نه به یې په ووټ اخیسته. لیکن اب چې کومه دی اوس چې کومه دی هغه حالات نه دي. اسمه شیرازي صاحبه تاسو پېژنئ چې دا د مسلم لیګ نون ډېره قریبه جرنلست ده. هغې په یو ټي وي پروګرام کې ویلي چې د کلو دا کومه سیاست چې کومه دی په دې کې چې کومه دی د پاکستان مسلم لیگ نون اوټ چې کومه دا ډېر زیات دی او دا ډېر زیات مضبوط هم دی او تګړه هم دی. هلته وایي پاکستان مسلم لیگ ته شکست ورکول چې کومه دي دا ډېر زیات مشکله دي او ناممکنه دي تقریبا. خو هغې ته شاید د دې پته نه وه چې په کلو کې خلک د ورځې کار وکړي خو د ماښام مانځه نه پس چې کومه وي خلک بیا کورونو ته راشي او د ماسخوتن د مانځه پورې د هغوی سره وخت وي. نو په هغه وخت کې دوی چې کومه ټیک ټاک استعمالوي او په ټیک ټاک ته چېرته موږ وګورو
چې څنګه مونږ ټیک ټاک ته ننوځو نو اول چې مونږ وینو هلته د عمران خان صاحب تصویرونه مونږ ته ښکاره کیږي او شاته ورته په بیک ګراوند کې میوزیک لګېدلی وي. که په پاکستان کې یو مشهور ډرامه سیریل یا په هغه کې یو معمولي غونډه کې سزاګۍ مشهورېږي نو هغې سره هم د عمران خان صاحب تصویران لګېدلي وي. که چېرته یو ګانه مشهورېږي نو د هغې سره هم د عمران خان صاحب تصویران لګېدلي وي. او نن سبا که مونږ ګورو چې کومه د قید 804 په حوالې سره چې څومره ګانې دي نو هغه ټولو سره مخکې د عمران خان صاحب تصویر لګېدلی وي. نو دوی به چې که وګوري او ټیک ټاک ته که موږ وګورو دا د دنیا هغه واحد ایپ دی چې په پوره دنیا کې ټول نه زیات استعمالیږي او یو شارټ میسج چې کومه دی یو ښه میسج چې کومه دی په یو شارټ وخت کې یعنې په یو وړوکي وخت کې چې کومه دی ته یو ښه پیغام مخکې لیږلی شي. د دې سره سره اوس چې کومه ده یو نوی کار شروع شوی دی او ځکه چې څومره حربي وي هغې خپل استعمال کړي خو په هغې کې دوی ناکام شو. هغه کار دا هغوی شروع کړی دی چې اوس به یو کس راځي هغه به پریس کانفرنس هم کوي او سره سره به د هغې دا اقرار هم کوي چې د پاکستان تحریک انصاف سره زما تعلق دی خو زه اوس الیکشن نه چې کومه ده الیکشن کې حصه نه اخلم. او دارنګې موږ دا پرون د دې مثال په لودرا کې ولیدو چې هلته د پی ټي آی چې سابق رکن قومي اسمبلي چې کومه و چې سټینګ ایم این ای د څه شي د پاکستان تحریک انصاف شفیق ارایي صاحب هغې پرون یو پرچی مخې ته ایښودی او هغې دا بیان کولو چې د پاکستان تحریک انصاف سره زه د پاکستان تحریک انصاف حصه یم خو زه الیکشن کې حصه نه اخلم. خو که چېرته موږ ګراوند ته لاړ شو او حقیقت ریالټي وګورو نو په ګراوند کې که موږ ماشومان وینو او که بزرګان وینو بوډاګان وینو نو ټول په عمران خان باندې ځان قربانولو ته تیار دي. ډېر وخت مخکې موږ لیدلي د 9 مۍ نه بعد خبره ده چې 10مه یا 11مه یا 12مه مۍ به وي چې هلته موږ یو ویډیو په لاهور کې وینو چې یو ماشوم دی او هغه چې کوم ځای کې شیلینګ کېږي هغې طرف ته منډه وایي او وایي چې زه د عمران خان صاحب چې کومه دی ځان بچ کول غواړم زه عمران خان صاحب بچ کول غواړم او هغه انکره هغوی ته وایي چې بچیه ستا ژوند به لاړ شي ځکه چې دلته شیلینګ کېږي دلته فایرینګ کېږي او ته به ولګې نو هغې وایي نه ورسره چپلې وي نه ورسره بوټان وي خپې په خپې روان وي او منډې وایي کپړې یې هم شلېدلي خو هغه وایي زه صرف زما خواهش دا دی چې عمران خان صاحب چې کومه دی دا بچ کم بېشکه زما ځان لاړ شي سفروان شي. دارنګې موږ ډېر بزرګان هم وینو خلک ځي د هغه بزرګانو نه دا تپوسونه کوي د بوډاګانو نه تپوسونه کوي او هغې ته وایي نو هغې هم دا جواب ورکوي چې موږ په عمران خان صاحب باندې ځان قربانولو ته تیار یو. دارنګې یو وخت و چې خلکو به دا ویلې که چېرته پاکستان مسلم لیگ یو کمبه ودرئ یو خر ودرئ چې هر یو شی ودرئ نو هلته به هغې الیکشن ګټي. دارنګې نن سبا که موږ پاپولیرټي د پاکستان تحریک انصاف وګورو د هغې هم دارنګې پاپولیرټي نه دغه عمره د هغې په مارکیټ کې د هغې نوم دی نو که هغې هم دا اوس میټر نه کوي چې هغه څوک ودرئ که دا کومه پریس کانفرنس کوي او پاکستان تحریک انصاف نه ودرېږي نو که پاکستان تحریک انصاف یو نوي کس ته دغه سیټ ورکړي یا یو نوی کس ودرئ نو هغه هم هلته نه الیکشن ګټلی شي څه مسله نشته. بیا موږ راځو د لاهور طرف ته ځکه چې لاهور چې کومه دی دا به د پاکستان مسلم لیگ نوم چې کومه دی ګډ به ګڼلی شو خو هلته که موږ ګورو نو 14 سیټونه چې کومه دي دا قومي اسمبلی دي او 10 سیټونه چې کومه دي دا د صوبایي اسمبلی دي نو دا دلته به ډېر زیاته د کانټې مقابله وي ځکه چې لاهور ډېر زیات اهم دی چې دلته نه چا الیکشن وګاټو نو غالبا چې هغه بیا په پاکستان باندې حکمرانی هم کوي. دلته اوس د پاکستان مسلم لیگ نوم چې کومه پاپولاریټي وه هغه بالکل ختمېدو کې ده یعنی بالکل ختمه شو ده او دلته د پاکستان تحریک انصاف پاپولاریټي چې کومه ده دا نوره هم زیاته شو ده. د صنم جاوید والد صاحب چې کومه دی د هغوی پلار چې کومه دی هغې ویلی دی چې پاکستان تحریک انصاف د طرف نه به دوی الیکشن کې حصه اخلي او دوی به د هغه سیټ یعنی په هغه حلقه کې به دوی حصه اخلي چې د کمې حلقې نه مریم نواز صاحبه ودرېږي نو دا به ډېره زیاته د کانټې مقابله وي ځکه چې دواړه زنانه به یو بل ته ودرېږي. بیا راځو محمد علي دوراني صاحب چې کومه دی هغوی یو خبره کړله او ډېره زیاته اهمه خبره یې کړله دا ستاسو مخکې تقدم هغې ویل دی چې نواز شریف صاحب دا حل دی چې کله هغې واپس پاکستان ته راله نو د هغې چې پهله کومه پوسټر لګېدلی و هغه هم د عمران خان صاحب دوی کاپي کړی و. بیا یې ویل چې هغې په ګاډي کې چې کومه ناسته وه هغه هم د عمران خان صاحب نه کاپي کړ وه. احتساب چې کوم دی او د هغې اختلاف چې کوم دی هغه هم د عمران خان صاحب په شان ته کوي. وایي چا داسې دوی ته وینا کړې ده چې او بالکل دومره زیاتې هغوی په زړه کې خواهش اچولی دی چې هغه کار کوي چې کومه کار عمران خان صاحب د دې نه مخکې کړی دی.
بیا انکر عمران ریاض صاحب چې کومه یو ځلې ډېر ښه خبره کړې هغه ویلي چې د شهباز شریف یا شریف خاندان چې کومه هغه صرف د هغه یو خواهش ته چې هغه څه نه څه طریقې سره عمران خان جوړ کړی شي چې د عمران خان جوړ شي یقین وکړئ چې پاکستان تحریک انصاف چې کومه ده په دې تېر شوو ورځو کې هغوی یو آنلاین جلسه کړې او دا په پوره دنیا کې دومره زیاته مشهوره شوه چې پوره دنیا یې حیران کړو او دا شاید چې دوی کوم انټرنیټ بند کړی د هغې د وجې دا په پوره دنیا کې دومره زیاته مشهوره شوه که دغه ټایم کې یا څه لږ وخت پس د دې جلسې نه موږ بعد کې وګورو د انډیا میډیا ته که موږ وګورو که موږ د یو کې میډیا ته وګورو که موږ د یو اس اے میډیا ته وګورو د دې سره سره که موږ رشا میډیا چوته کړو د دې سره سره که موږ ترکي میډیا وګورو یا د عرب ملکونو دا نور کومه میډیا چې کومه په دغه ورځ باندې دوی دا خبر داسې بریک کړی و که نه چې تاسو به حیران شئ چې داسې بریکینګ نیوز به چېرته چا په دنیا کې نه وي بریک کړی هغه ویلي چې عمران خان صاحب ته چې کومه دی هغې په جیل کې دننه دي او هغې ته الیکشن کمپین اجازت نشته نو هغې یو پیغام په یو پرچۍ باندې لیکلی و او دا پیغام یې مخکې ورکړی چې دا تاسو آرټیفیشل انټیلیجنس استعمال کوئ او د دې په تور باندې زما دا پیغام چې کومه دی دا زما عوامو ته ورسوئ نو عمران خان صاحب چې کومه دی دغه پیغام مخکې هغې ته ورکړو او هغې آرټیفیشل انټیلیجنس استعمال کړو دا پیغام یې عمران خان صاحب ته ورسولو ځکه چې عمران خان صاحب په جیل کې و او هغې ته په جیل کې دا خبر چې کومه دی یا په جیل کې جیل نه کې هغې ته دا اجازت نه میلاوده چې هغه بار راغلی د الیکشن کمپین یې کړی او دا خبر چې کومه دا د اور په شان ته په پوره دنیا کې چې کومه دی خور شو بیا که موږ ټایم میګزین ته وګورو ټایم میګزین چې کومه دی د دوی که موږ صرف ټویټر فالورز وګورو د دې تقریبا 1 کروړ او 9 لاک چې کومه دي دا د دوی په ټویټر باندې د دوی صرف فالورز دي نو 1 کروڑ او 90 لاک چې کومه دا ډېر غټ کسان دي په ټویټر باندې هغه پورا یو آرټیکل چې کومه دا په دې باندې په عمران خان صاحب باندې لیکل تاسو دا هغه ویب سایټ ته تللی شئ او هلته دغه آرټیکل چې کومه په آرام سره لوستلی شئ بیا مخکې که موږ د عمران خان صاحب دا پاپولریټي یا د دوی دا کوم نوم چې موږ په دنیا کې وګورو تاسو به حیران شئ شاید چې په دې موجوده وخت کې به څوک په دنیا کې دومره زیات مشهور وي لکه څرنګه چې عمران خان صاحب مشهور دی ځکه چې پوره دنیا چې کومه دی هغې ته کوریج ورکړه نه د یو ملک میډیا یا د یو ریجن میډیا نه بلکې انټایر ورلډ چې څومره میډیا وه هغوی عمران خان صاحب ته چې کومه دی کوریج ورکړه بالخصوصا په دغه ورځ باندې چې په کومه ورځ باندې هغې ورچل جلسه کړوه نو د دې نه اندازه لګي چې په پاکستان کې یا په دنیا کې اوس چې د عمران خان صاحب دا پاپولریټي ده دا ډېره زیاته شو ده او بالخصوصا په دې الیکشن کې چې د هغې کوم مخالفین دي هغوی دپاره دا ډېره زیاته مشکل ده چې د هغه مقابله دي په دې الیکشن کې وکړی شي نو د بلې ویډیو پورې ماته اجازت راکړئ د الله په